فيرونه من بعد اغا پیروکار چا دنیا سے با دو پسیتلو دو سره با مینه لرلا آب دیر لرنه وینی دا خپل امامان چه تاجونه پسری فيقولون اللهم ائتنا بهذا وبارك لنا في هذا شکلای ویني اغا مقتدیان اغا پیروکار بوای یا اللہ دا سے تاجونه خو مشترکه دا سے تاجونه خو مشترکه چې پړکای خېدي تاجونه په سری وبارك لنا في هذا او پدې چې موږ د پاره برکت واچا پدې چې موږ د پاره برکت واچا حتى يأتيهم فيقول لهم ابشروا لكل رجل منكم مثل هذا تدې هدا پورې چې کله هغه امامان پیشوا خپل مقتدیانو ته خپل پیروکارو ته ورسیږي نو هغه به توایي ابشروا لكل رجل تاسو ټول ته دا خوش خبری ده تاسو ټول دا مبارک سا لكل رجل منكم مثل هذا تاسو هر شاته الله پاک دغه تاجونه ورکړي امامان شکلها خپل مقتدیانو ته پیروکارو ته ورسی نو آبو ته فرمایي ابشروا لكل رجل منكم مثل هذا تاسو ټول ته دا خوش خبری ده دا تاسو مبارک ساش الله پاک به هر شاته تاج ورکړي هر شاته به تاج ورکړي فرمایي دا حدیث مبارک ډېر اوږده خدای ته حدیث مبارک نه محدثین او ډېر خوشله خبره باسلی دي چې دنیا شي دا کوم نیکو خلقو سره تعلقي نیکو خلقو سره تا الله ولیانو سره امامانو سره نو قیامت په ورځ باندې با او امامانو په نام باندې ته الله برکات حاضرېږي الله برکات با اوس کته نیکو خلقو سره تعلق وو شو خلقو سره تا ناستاو نو ته شو خلقو په صفو چې اگر تا بدو خلقو سره ناستاو یا بتو بدو خلقو په صفو چې نبی علیہ السلام فرمایي چې کوم شا هدایت یافتا امامان پیشوائی آخو با جان سره جنت ته بوځي آخو با جان سره جگہ چې مطلب ټول خلق با د امامانو په نام باندې معاشر ته جمع سي د امامانو ته الله پاک او تاج په ور سر کی یا تعالی او خلای به پړکیږي د هغه امام مقتدیانو ته ورسي خپل پیروکارو ته ورسي هغه ته خوش خبری ورکی چې تاسو ټول دا مبارک سا هر کس ته الله پاک داسې تاج ورکړي دا هغه خلکو ته چې کوم خلکو زندگی په اسلام کې راکړي او نیکو خلکو سره تعلق ساتلای نیکو امامانو سره تعلق ساتلای ٹھیک ده اچھا نبی علیہ السلام فرمائی اما الکافر فیسود وجهه نبی علیہ السلام فرمائی چې چوک کافرانی چې چوک چې چا د کافرانو خبره منلی کافرانو په لار باندې چوک تلای نبی علیہ السلام فرمائی هغه کافرانو وال چې کوم پیشواګان دي دو امامان دي هغه الله په بارگاه کې حاضر سي الله په بارگاه کې با حاضر سي فیسود وجهه دا الله کریم دوړه چهره تک تور کی چهره بیا تک تور چهره بیا کی ويمد له في جسمه 60 ذراعا على صورة آدم عليه الصلاة والسلام فيلبس تاجا نبی علیہ السلام فرمائی اللہ پاک پر شپیتک گزا قد ورکی چک بی شپیتک گزا او اللہ کریم بیا دے اور لمبو وال تاج پور سر کی چشوال اور لمبو وال چه اور لمبے بربنے بو نخیزی آغا تاج با اللہ پاک او کافرانو پیشواو تا او امامانو تا چاکم دو غلغت بمبڑو او خلق الدین نمانے کا ولو او تبا اور والتاج پا ورسر کی اور والتاج لمبے بخیزیا تکسر اور بھئی سخت اور بھئی جہنم اور بھئی آبا پا ورسر کی ٹھیک ہے نا فیسود وجہو
دو چهره با تک توری چهره با تک توری او نبی علیہ السلام فرمائی وَيُمَدُّ لَهُ فِي جِسْمِهِ 60 ذراعا على صورت آدم علیہ السلام او دو تب اللہ پاک بیا شپیت گازا قد ورکی دا بی چکی چورا قد آدم علیہ السلامی فَيُلْبَسُ تاجن جب اللہ کریم دے جہنم سر اور وال تاج پور سر کی دے جہنم سر اور وال تاج با اللہ پاک پور سر کی فَيَرَاهُ اصحابه دا بخپل چا کمو دو پیروکاری ادم مقتدیانو دو خبره بیا منله آبی دیر لرن اوینی دا اور لنبی بی چگیری دیر لرن بیا اوینی فیقولون دا با آقا کافران شوائی نعوذ باللہ من شر هذا اللہ پناہ وارو دا سے شرنا دا سے جہنم عذابنا اللہ پناہ وارو دا سے جہنم عذابنا یعنی اغا عذاب بأوینی چا اغو پیشوا اغو امامانو تا اللہ پاک عذاب ورکی او اور والتاج پا ور سرکڑائی اغا بأوینی دو پسرو بانے با اور تاجنی سی لمبے با نخیزی فیقولون نعوذ باللہ من شر هذا جب اغا وائی چھے مرد اللہ پناہ وارو دا سے شرنا یعنی دغا سے عذابنا مرد اللہ پناہ وارو دغا سے عذابنا مرد اللہ پناہ وارو دنیا سے پناہ نغوش دا دنیا سے اسلام نقبل اولائے دنیا سے قرآن و حدیث خبرہ نمن اللہ دو کافرانو پی رہی بے کھولا دو کافرانو خبرہ بے من اللہ دو کافرانو پا تیر کری ہو خوش اکلا قیامت پورا جبان دغا عذاب دو خپلو امامانو والوینی چرا دو والمطلب نمرود ابو جیل فرعون غر کافران سے تیسری دی اگت اللہ پاک کلا عذاب ورکے او دے سرو لمبو تاج کلا پور سر کی او دوی اوینی فیقولون نعوذ باللہ من شر هذا نبی بدا دو وائی چمبر خو اللہ پناہ وارو دا سے عذابنا اللہ پناہ وارو دا سے عذابنا اچھا اللہم لا تأتنا بهذا یا اللہ دا سے عذاب مرہ باندے مراولے دا سے عذاب مرہ باندے بابا قیامت مرہ اللہ منی اللہ بسوال کے اللہم لا تأتنا بهذا یا اللہ دا سے عذاب مرہ باندے مراولے دا سے عذاب مستمکی را خوص خو شہوت دیو اجا فیأتیہم فیقول ابعدکم اللہ فإن لكل رجل منکم مثل هذا چکل آقا فیران اغا دو پیشوا امامان چکم دی اغا کل اخپلو مکدیان خواتا ورسی کم دو خپل پیروکار خواتا ورسی نو اغا بچوتا وی ابعدکم اللہ اللہ کریم تاسو دودکار کی تاسو دے لخپل رحمتنا لری کی تاسو دے خپل رحمتنا لری کی فإن لكل رجل منكم مثل هذا بے شکا تاسو ټول پارا دغه سے عذاب دا لگا څنګه عذاب چې دا اوس ماته ملاوس لای څنګه عذاب اوس ماته ملاوس